السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د لوی بخونکي څښتن تعالی په سپیڅل نامه د لوګر ملي رادیو ډېر قدرمن اوریدونکو ستړي مشي وخت مو په خیر. په دې هیله چې ټول بخوي. قدرمن اوریدونکو د ځانګړو مرکو خبرونه په لړ کې او ځل بیا سمیع الله ساحل سودرنه حضور ته حاضر شمه. خوشبختانه نن را سره خبرونه کې د لوګر ولایت د ټولګټو چارو رئیس مولوي جنتګل سراج میلمه دی. اوریدونکو راغلی د ټولګټو چارو ریاست ته له سراج صاحب څخه به پوښتو تیر 1404 هجري شمسي کال کې د څومره افغاني په ارزښت او څو پروژې بلې کړې دي. د ترڅنګ پر روان 1415 هجري شمسي کال کې د څومره میلیون افغاني په ارزښت څومره پروژې تر کار لاندې لري یا په پلان کې لري. په میټړور سره مرکه لرو. هیله د تاسو ملتیا وکړئ او تر پایه سره پات شي. خبرونه تر پایه سره واورئ. ډیر زیاته مننه ژوندی اوسئ رئیس محترم چې خپل قیمتي وخت مو موږ ته راکړ. اوریدونکو ته معلومات ورکوي. رئیس راځو پیل لیدنه کوو چې په لوګر کې تاسو څومره پروژې تیر کال تر سره شولې د څومره افغاني فرض مني د ترڅنګ څو کسان ته د کار زمينه پکې برابر و او دغه پروژې چارې لا هم دوام لري او کپای تر رسیدل دي. بسم الله الرحمن الرحیم. حامد و مصلی و بعد. تاسو نه هم مننه کوم چې موږ ته مو فرصت راکړ چې لوګر ولایت په داخل کې چې کومې پروژې راغلي دي یا جریان لري یا انده کې کوم پلان لرو دغه فرابطه موږ تاسو سره معلومات شریکو. لوګر ولایت د فیدامي د ریاست مربوط تیر کال یعنی 1404 کال چې کومې پروژې راغلي الحمدلله کې د شي ډیر ولایتو کې غومره پروژې نوي منظور شوه. هغه الحمدلله د مګر د ریاست د هڅو د کوششونو همدارنګ د لوګر ولایت د مقام د هڅو د کوششونو نتیجه و. تیر کال مګر لوګر ته چې وزارت فیدامي له طرفه کومې پروژې راوړي او د فیدامي محترم وزارت طرفه موږ ته پروژې راکول سولې څه کم 1.5 میلیارډ افغانۍ په قیمت باندې پروژې موږ ته راکول سوي دي چې د هغو پروژو له جملې ښکه یو د بابوس پروژه ده تقریبا د فاسه 14 کیلومتره سړک ده چې د کولنګار لخوانه یو خاخي د کولنګار لخوا تللی ده بابوس باندې بابوس ته ورغلی د بل د خار لخوانه د ولایت فلالم د خار لخوانه سره څنګه بخوا تللی ده چې په بابوس کې دغه دواړه خاخونه سره یو جوړ دي. بیا دغه سره کې امتداد پیدا کړی ده تر شولکه پورې. دا یو لاټ ده صرفاسه 14 کیلومتر ده. د شولک نه هغه خواته بیا تر کلای امیر پورې هم د تقریبا صرفاسه 15 کیلومتر سړک ده. چې دغه سړک د مګه د خوا د لوګر مربوط چې کوم لاټ یا فاز ده د دې چارې فزیکی پیشرفت 15% پیشرفت فزیکی کړای ده. قرم پیاچول سوی ده اسفالت سوی ده او وسم کار جریان لري چې په ظرف دی ان شاء الله تقریبا د 3 میاشتو کې به دا سړک تکمیلیږي او د دې سرمایه د ته چې کوم بودیجه ورته ځانګړې شوی و نو هغه تقریبا 228 میلیونه افغانۍ د دیو فاز لپاره ځانګړې شوی و د وزارت فیدامي له طرفه. نو د کار الحمدلله په چټکی روان ده او خوندور کار روان ده چې وس خلک هغه د په غو حساب باندې عبور او مرور کوي او خلک د ډیرو سہولتونو نه د سړک نه استفاده کوي برخمن سوي دي. رئیس محترم تاسو یادونه وکړه چې د پل عالم ښار نه تر بابوس شولکه پورې د سړک کاري چارې دوام لري او لا هم پاتې دي کارونه. په کوم کیفیت سره کارونه تر سره کیږي؟ کیفیت په اړه باندې خلک ممکن په تیر اداره کې جمهوریت وخت کې اندېښمن وله اوس کیفیت سره ډول سوی نظارت تاسو له خوا په څومره ښه معیار سره دوام لري؟ دغه الحمدلله په مجموع کې دغه ټول لسته معلومات چې د اسلامي امارت الحمدلله ټول کارونه خصوصا انکشافي کارونه تعمیراتي کارونه په ډیر ښه کیفیت سره تر سره کیږي. خو زه به د لوګر په نمائندګي خبره وکم. دلته خو هر پروژه چې موږ ته راکول کیږي د وزارت له طریقه بیا هغه وزارت خپل تخنیکی مشخصات خپل شرایط ورته وزکی هغه بیکو بیا موږ سره شریکیږي کنه هغه د تخنیکی مشخصات مطابق کارونه په اعلی کیفیت باندې په ښه کیفیت باندې تر سره کیږي. بیا دلته د وزارت طرفه هم مراقبت کننده یو ټیم د تخنیکی انجنیر صاحبانو ورسره وي هغه مراقبت کوي 3 ساعته دلته ورسره او د موږ د ریاست له طرفه خپل انجنیری یا تخنیکی ټیم ده چې موږ هم نظارت کوو
زه خپل هم ځم نظارت کوم او همدارنګه ما سره تخنیکی ټیمي هر اړخ سنجو هغه تخنیکی مشخصات او د معیارونو مطابق دا پروژه موږ په تطبیق کوو او د ته نفریدو لکه د جمهوریت د وخت چې پروژه به قرارداد ورکول کېده په دریم لاس په قرارداد نیول کېده او بیا به له کیفیت نه پیسې دوی هغه کولې او هغه سرک دوی بخپل شخصي مفادات او ګټې په نظر کې نیولې او سرک به په کم وخت کې لمنځه لاړ او جری بسو یا به کند سو خراب سو موږ تاسو شاهدانو د جمهوریت د وخت سرکونو لله الحمد په لوګر کې چې کوم سرکونه د فایدامي وزارت له طریقه موږ تر کول سوي دي نو په اعلی کیفیت باندې په ډیر خوندور کیفیت باندې هغه پروژې تطبیق شوی بعضي د تطبیق لاندې دي او آینده کې چې کوم سرکونه ان شاء الله په اعلی کیفیت به د پروژې او د سرکونه په تطبیق کېږي تطبیق شوی دي دغه سرک څومره مهم دی د لوګر لپاره او د میدان وردګ ولایت لپاره دغه سرک اهمیت خو یقیني ډیر اهمیت لري یو خو دغه سرک ترانزیتي سرک باینده کې په ترانزیتي سرک بدلیږي او دا یو ډیره خوندوره لار ده دغه سرک چې د لوګر ولایت نزي د سي په بابوس باندې په قلعه امیر باندې بل اخره د قندهار او د کابل سرک ته وصل کیږي که څوک لوګر ته راځي د قندهار لخوانه یا غټ موټر باربري موټر پر راځي هم نو په دغه لار راتللی شي لوګر ته راتللی شي د کابل ته تللی شي په هغه سرک چې کابل ته کوم سرک مستقیما تللی ده په هغه باندې برش کمیږي د په لوګر باندې بځي او بل خبر دا ده چې د قندهار لخوا د یو ولایتونو چې څوک غواړي چې خوست لاړ شي د جنوب ولایتو ته لاړ شي د خواته لکه فکتیا خوست لوګر همدارنګه پاینده کې د پاکستان خواته ځکه تر منګل لار ده د خواته څوک زی نو ډیر لند به د شرازي ځکه کدا لار جوړه نه و ان مخته د لار جوړ نه کوي فرض دی ولایتو ته څوک راتله هغه چې په کابل براو تاویدل اوس په ان شاء الله دی بعد د سرک تکمیل سي لند به دغه شرازي او بل دغه د میدان وردګو د ولایت د سرک یو خبره خو چې کوم رسونه دي دا به هم ډیر سہولتونو سره مخ شي او مشکلات په دې سرک سره ډیر زر حل شي او تعلیمي او د صحي مراکزو ته په خپل وسر رسیدګي په دې سرکو باندې کیږي همدارنګه امنیتي مشکلات چې پیښ شي خدای نه خواسته د امنیتي ملګری په خپل وخت سره د پیښو د حادثو جته زر رسیدګي کوي چې همدارنګه نوري فائدې هم دي او د امزکه ورسره کیفیت لوړوي ډیر مننه رئیس محترم په تیر کال کې مو هم د یو پروژه په تیر کال کې نه پروژه ما تر اوسه د وری وکړه یو دا پروژه وا یو هم د یاد کړم د بابوس د شلوک تر مابینه دا کوم پروژه ما د وری وکړه بل پروژه چې دا تقریبا 2 کیلومتره سرک پخینګي اسفالت کیږي سیدا سرک هم دوه خاخه لري یو د برک بازار نه عمومي سرک نه مستقیما تللی دا په شامزار د ستیر سوی دا انتر څرخه پورې امتداد پیدا کړی لږی پورې بزي او بل خاخي د سیرتاب سوی دا برکی راجان د بازار نه تر د فتحات د خضر تر بازار پورې دیجی ترازی چې دا 2 کیلومتر سرک ده او بودیجه تقریبا 900 میلیونه افغاني بودیجه ورته ځانګړې شوې ده او فزیکی پیشرفت هم 10% کړی ده څو میاشتې کېږي چې کار ښه په درز ښه په خوند روان ده په چټکتیا سره کار روان ده نو الحمدلله دا پروژه هم لرو بل پروژه چې ده د تیر کال د لوګر د فولالم د خار مربوط یو پروژه د 3 کیلومتره ده خار نه د سرک غځیدلای ده پانتون طرف ته نو دا عرض د سرک سیده 30 متر عرض لري سیده هم یو ډیر خوندور سرک ته او خاریان بلدینه غټه استفاده کوي یو ډیر سہولتونو سره به خاریان مخشي او آینده کې دغه سرک ان شاء الله پلان هم دا چې په اتصالي سرک بدل شي د پانتون څنګه په شیروازه باندې به دا سرک اوړي اخواته د برکی سرک ته وصل کیږي ان شاء الله امید ده چې دا پاینده وخت کوشش او هڅه کوو چې دا سرک په اتصالي سرک بدل کو او دا هم په وخت کې ان شاء الله پلان کې نیولې ده چې اسفالت کیږي به ان شاء الله هغه وخت موږ له خدای چې کله او دا مهم سرک د دې بودیجه هم 328 میلیونه بودیجه د ځنګړې سوي ده تاسو ولکې چې تیر کال مو د لوګر پکتیا په میلار باندې ځینې عیني ولګولې ترڅنګ مو ځینې پلچکونه هم جوړ کړي دي که په غاړه هم اوریدونکو ته معلومات ورکړي چې دغه د څومره افغاني فارزي پروژه و څومره ګټور کارونه تاسو د ولسون لپاره ترسره کړي وو دغه یادوري سیمه وکړه دغه انکشافي پروژې وي د درې عمده کوي انکشافي پروژې وي تیر کال لپاره یو د موږ د ریاست مربوط د فایدامي د ریاست مربوط د حفظ او مراقبت پروژې دي چې هغه موږ ورته
عادي پروژې وایو. عادي پروژې هم تیر کال لرلې الحمدلله. یو پروژه خو موږ د عمومي سرک پروژه و تقریبا 10 میلیون په ارزښت په قیمت باندې دغه هم موږ تطبیق کړ. د موږ د ریاست له طرفه تطبیق شوله. د عمومي سرک تاسو لیده چې ډیر کندسه وي او خراب شوی وو. دغه د سرکونو خرابتیا لامل او سبب د حوادثو د حادثو د پیښو ګرځیدل ټکرې پکې کېدلې. الحمدلله هغه موږ په ښه معیار سره فینکاري کړله. له خصوصي شرکت سره قرارداد کړی وو نو هغه هم تر سره سره تیر کال. نو اوس ښه عبور او مرور پکېږي. پیښو کچه راکمه شوې الحمدلله. او بل د سرک تر غاړې د مسؤلیت پروژې وی تیر کال 2 پروژې وی. هغه یو د سرک د ګارډریلونو پروژه و چې سرک په یو څنګه بل څنګه لکه تیری په کوتل کې موږ ګارډریلونه ولګول. یعنی هغه وسپنې یو رقم د موانع په شکل باندې نسبینګي او هغه سری اشارین په کې لنګيږي چې دا هم موټروان د فار ډیر وغړ سہولت او د فیخو د حادثو مخنیوي فکینګي. هغه پروژه هم و. ورسره فسا کې د خط اندازي پروژه و چې هغه موږ معطل کړ د راتلونکي کال لپاره. ځکه هغه سرک موږ فینکاري کوو موږ ویل چې کدا خط اندازي وشي نو سرک خط اندازي بیرته بیا خرافيږي. هغه پیسې چټي مصرف راځي او نتیجه نه ورکي. دغه پروژه و. بل هغه په سرک په څنګ کې یو څنګه بل څنګه کې موږ عیني ولګولې چې دید په خاطر باندې چې موټروان ته په ګولانو کې دید فائدہ شي. نو هغه عیني هم ډېر موثر تمام سولې او سم هغه عیني ستا په ګولانو د تیری د کوتل کې. او بل پروژه د عادي پروژه چې هغه هم تقریبا څه کم 1 میلیون په قیمت باندې د موږ د لوګر د فایدامي د ریاست مربوط یو ترازو د په دې تمور کې. دا مخې ته بس موټر درېدل ډیر به تکلیف و. دغه بربري موټر چې تلل به وزن به تعالی التم یو سرک یو اندازې 100 متر یا 900 متر تقریبا جوړ ک. بل پروژه د خوخي په سرک باندې پلچکونه ډیر خراب وو. هغه پلچکونه هم د 4 میلیون په ارزښت باندې هغه پروژه تطبیق شو الحمدلله. هغه سرک مو برابر ده. دغه څو پروژې عادي پروژې مکسره وي. ډیر مننه رئیس محترم. دغه پروژو په لیکدو سره په عمومي لار باندې د خلکو ستونزې په ټرافیکي پیښه کې رامنځته کېدو کې څومره حل شي؟ د لوګر په عمومي سرک کې الحمدلله یعنی تر ډیره حد تقریبا چې هغه اصول ترافیکي اصول یو څوک مراعات کی 90% 15% حل شوی دی الحمدلله. یو خصوصي هغه ترافیکي اصول موټروان نه مراعاتي تیزی اصول نه مراعاتي هغه جدا موضوع ده کنه. هغه د سرک مشکل نه ده. مشکل دا د ترافیکي اصول نه مراعاتيږي. نور هغه کوم جنفونه چې هغه تیر کال دغه پروژه کې هغه مشکل حل سو. اوس په تاسو په دې سرک ګرځي ان شاء الله یو جمپ هم تاسو یعنی 1 متر جمپ هم تاسو ونه وینئ له تیرین نیولې تر صفې څنګه پورې دا سرک ټول درزبندي سو او پیناکاری سو. رئیس محترم د لوګر په عمومي لار باندې کابل ګردیز دلته یو شمیر سیمو کې د داسې ځایونو اړتیا چالت د موټر قرار کې لاړ شي. مثلا په دغه برخه تاسو وایا کار کړی دی او کدا چیرته موټر ته یا سرک ته تاوان کوي څنګه ده؟ مثلا پوراک ځای کې درته وخی یا هم د وغجان بازار یا هم د پلی قنداري بازار یا هم د زهید آباد بازار چې موټر سلوک دي. د خلکو غوښتنه خو د جمپو غوښتنه ده. د جمپونو غوښتنه ده هغه د موږ د وزارت د فایدامي د وزارت د اصول سره په ټکر کې ده. خلک تاسفانه چې د خلک د سلوخ کاله په دې جنگو به قانوني به اصولي کې سره رابطه سوي رالوي سوي کنه. هغه اصولونه ډیر د خبر نه یو کرا امید چې د اصول سره بلد سومګه. که د خارج دولتو کې تاسو لیدلی کنه پر ډیر ځکه بوریدګي ډیره لري وي. یو سړی به کوم چې په یو سرک په دولینه سرک سي مخه بل سرک ته واړي چې واوړي خو دلته مستقیما بوریدګي نه وي چې واوړي. دا تقریبا کیلومتر یا 1.5 کیلومتر چې ضرورت چې 2 کیلومتر هغه چې بځي بیرته بیا دغه اشترازي. خو متاسفانه چې په افغانستان کې دغه شی سره څوک بلد نه دي. دوی کوشش کوي چې موږ د سیلند واوړو. هغه پیخي کیږي کار شي کیږي خو چې موږ دا وخت ځای نه سي د سیلند واوړو کنه. دغه په نتیجه کې بیا ډیر خلک له مشکلات سره مخ سمي دي. جمپونه ډیر تاوان کوي. سرک ته ډیر تاوان کوي. کله چې جمپ جوړ شي تاسو فکر کړئ هر جمپ سره تاسو سوچ وکئ کوم چیرته چې جمپ دی جمپ یو خو بل خو ډیر خراب سوي تخریب سوي نسبتا بل سرک ته چې وګورئ هغه چې کله جمپ ته سرک موټر په قرار شي نو هغه د موټر وزن ټول د جمپ یو غاړه بل غاړه په یو ځبانه تمرکز وکړي.
او موټر چې په سرعت باندې زی هغه وزن تقسیمي په سړک باندې سړک زر نه خرابېږي نو خلک پوښتنه جمپو کوي که څه هم دغه د خلکو مشکلات موږ د وزارت محترم وزارت سره شریک کړي دي خو هغه ویل چې دغه پیښې چې کېږي د سړک وجه نه ده هغه ترافیکي اصول نه مراعاتوي دغه وجه د حادثې کېږي که ترافیکي اصول مراعات ان شاء الله دغه حادثې به نور هم کم شي نو کوم چې ضرور بریدګان ضرور دي هغه وزارت اند جمهوریت په وخت کې د عمومي سړک ډیزاین سوی و د دوم لا سړک چې جوړېده په هغه وخت کې په نظر کې نیول شوی دي په خپل ځکه په نظر کې نیول شوی دي د اصول مطابق په نظر کې نیول شوی دي دا چې د اصولونه هغه خواته خلک غوښتنه کوي نو هغه خو خلک هم باید په دې قناعت وکړي باید د غوښتنه ونه کړي موږ خپل کوشش کړی دا ډیر مننه رئیس محترم د کابل لوګر بیا هم دا سړک دی یادوي منځ کې ګلدانونه خرابول په دې برخه کې کار کړی او الحمدلله دغه د کابل ګردیز تر مابانه چې کوم سړک یا د فلالم ته خار تر صفه سنگ صحیح فورې تر مداغي ولسوالۍ فورې د مداغي تر ولسوالۍ فورې د فلالم له خار د مداغي ولسوالۍ تر مابانه چې کوم ګلدانو د مخته خالی وو او دغه پروژه د جمهوریت وخت کې د جریان لاره غرب خاطر کوم سړک چې دوم لاین سړک ته سیده جوړ شو نو دا ګلدان دلته بس نظام تغییر او اسلامي نظام الحمدلله حاکم شو لدغه ورسته دا کار نشي پاتې او ماتل فاتیو بس دلته کله زری ریاست تراغله لمه نو هغه شرکت ولا موږ راوغخت که هم هغه د جمهوریت وخت قراردادي او ځان هغه دغه شکو بیا موږ راکلک راټینګم چې آشنا دا هغه به کار وکي بیا د ګلدان موږ پډک ګلدان هم تقریبا ل خپل ځای په قراردادي باندې د ګلدان مابین برابر ک ډکم ک هغه ګلدان مخ ته تخریبي دوه تخریب نه رابچ په دې کې نو خو بیا چې یالګي او شنیونه بلا خلا پیدا کی چې په ولګيږي خو البته د موږ مربوط نه دی هغه چروالیم د ته متوجه ده او ورته متوجه سي په لحاظ ډیر مننه بیرته راځو د بابو سړک برکی براک سړک او پانتون سړک څومره هڅه مو کړې ده چې د خپل سیمې خلک د کار مصروف سي په کې په پروژو کې د کې الحمدلله مستقیما او غیر مستقیما ډیر خلک په دې کې مصروف دي په دې کې وسایت د خلکو مصروف دي د لوګر ولایت لکه اسکواټری دي او بکلینونه او د لوډری او د شین دنفري همدارنګه عام ولسونه وسلکه د بابوس په پروژه کې د بابوس دی ولسونو روزمره الته په خپل اندازه باندې خلک راځي الته کار پکې کې خوار او غریب الته پکې لګیا دي په لزګونو خلک الته پکې لګیا دي همدارنګه د پانتون پروژه ده د 3 کیلومتر سړک په دې کې هم خلک کار کوي د همدغه سیمې شاوخوا کاریګر کې لګیا دي د برکی 2 کیلومتر سړک دغه د کار روان ده څو میاشتې کېږي په دې کې هم د برکی دی ولسونو خوار او غریب خلک د کاریګری د فرض زمينه ورته مساعده شوی د خپل کار پکې کې هغه د خوشاله دي خلک د ترتیب روان ده الحمدلله رزو 1415 هجری شمسي کال پیل شوی دی یو ځل بیا هم 1404 ته ورګرځو رئیس محترم 1404 کال کې په لوګر ولایت کې په یو شمېر سیمو کې سیلابونه راغلل سړکونه تخریب کړل سړکونه ویجاړ کړل په ولسوالۍ کې هم او په مرکز کې هم په دې برخه کې کوم کار کړل د موږ کوم مربوطه ساحې چې د موږ د فائدہ عامه د ریاست مربوط ساحې وي نو په هغه کې د موږ انجینر ټیم الحمدلله په خپل وخت رسیدګي کړي د فعالیت کړي د لارې تخریب شوی دي هغه ان شاء الله جوړې شوی دي لکه مثال په تور دغه د خضر بازار نه بسید لیوا خواته لاړې په دغه کې هم څوره سیلاب راغی او میلاره به خلک به مشکل سره مخ شول او میلاره به خراب شوله ریګو تیګي به راوړلې دا په څو کرته موږ انجنیر صاحبان ورلګلې دي او خپل اجرات کې کړې دي دغه خلاصه کړې ده یو دغه د صرف لاره کې یو پل رنګ سوی ده چې هغه دور مشکل نه ده چې خلک په وسنګ کې په الحال عبور او مرور کوي د پل هغه پل موږ اراده ده او موږ چټي به خرچ نه پکو چې اساسي او بنیادی جوړ شي دغه پروژه الحمدلله پراتون کې کال کې موږ په نظر کې نیولې ده پروژه هم موږ د وزارت له طرفه راکول کیږي د سرخ د سرک ترمیم هم په نظر کې نیول شوی ده پلچکونه دي واشونه دي دا به ان شاء الله جوړیږي او لدین غیر د خوخي په لار کې بعضی مشکلات د سیلاولو وجره د سفیر کلا کې رامنځته شوی دي په مقرر ډول ملګری ورغلي په خپل وخت لار خلاصه کړي په عامي سره کې په تنګي کې کله ورتيږي سیلاب راوړي دي هغه هم خلاصه شوی ده خپل حادثه شوی ده او نور لوګر خو غټه ساحه ده نو د هر ریاست خپل مربوطه عمومي لاري ساسو مربوط راځي ازري ولسوالۍ څنګه دمګه خو عمومي لاري اتصالي سرکونه مربوط دي او د ازري لار په مجموع کې خني مشکلات په ازر کې استاد جهادي ولسوالۍ ده د ازري سرک
موږ یقیني کوشش کړی دا اوس هم په دې هڅه کې د لوګر محترم د ولایت مقام لمک سره همکار د پدې کې چې پدې کې هڅه د موږ مشترک ډول هڅه روانه ده کوشش روان ده لړیره مخته چې د ازرې سړک بنیادی مګورغه بنیادی جوړ شي تقریبا ډیره خرچه هم پر راځي د ازرې په سړک باندې او یقینا چې د ازرې خلک همدارنګه د خروار د ولسوالۍ خلک او د مداغي د خوخي ولسوالۍ خلک لوګر خو مجموع کې جهادي ولایتو د مجاهدینو سنگرو خو چې تخصیص په لوګر کې وکړو د کوم ولسوالۍ چې ما یاد کړې چې بیا یادوم چې د خروار ولسوالۍ ده د ازرې ولسوالۍ ده همدارنګه د مداغي او د خوخي ولسوالۍ د اطرافي سیمه د یقیني د مجاهدینو سنگرو د مستحق د ډیر خدمت دي همدارنګه ولایت هم د توجه کړی دا او کوي موږ کوشش کیو ډیر کوشش کو حق د ولایت د خدمت دغه خلکو ده خو متاسفانه بعضی کارونه کې موږ مستقل نه یو مربوط تر وزارت پورې دي یا تر رئیس الوزرا صاحب پورې دي بعضی حکومت تر امیر المؤمنین صاحب پورې مربوط دي نو وخت هم نشي او تر ډیره حد کې مستقل نه ځکه د هر څه د مسؤلیت ساحه او اندازې معلومه ده کنه ولایت مقام هڅه کړې ده موږ هم هڅه کړې ده انتر امیر المؤمنین صاحب پورې ولی صاحب محترم د بعض سرکونو عریضې رسولې دي د موږ مشوره باندې او نورم کوشش کوو امید ده سکه خو بودیجه نه د سرکونو د وزارت خطا سول ازري او د خوخي او د مداغي نو آینده کال کې امید ده ان شاء الله چې د سرکونو په ترتیب برابرۍ خدای کول او بل خبر مهمه خبردار د هر ولایت وزارت کې هغه ولایت مشکلات ته په کتو سره خپل سهم یو خپل اندازه پروژې ورکول کیږي موږ ته لوګر ته الحمدلله پروژې راکول سمې دي په نسبتا ډیرو ولایتو کې چې موږ نور ولایتو ته وګورو دومره پروژې نور ولایتو کې نسته په بعضي ولایتو کې لکه لوګر کې وستیر کال نو سکه موږ پروژې جریان لري نو وزارت سکه موږ ته پروژې د شډیر نه درکړي همدغه وجه د چې هغه پروژې لمګه تطبیق کو کیفیت باندې کارونه په مخ بوزو نو د ازرې د خوخي د مداغي د خروار سرک ته موږ ډیر متوجي په شمول د ولایت د مقام سره کوشش روان ده ډیر کوشش روان ده ان شاء الله د مشکلات په کیسه کې لسی پاینده کال کې ان شاء الله پکېږي 1415 کال کې څو پروژې لري په 1415 کال کې ما خو لږ مخته خبره وکړه تاسو ول چې پروژې راکړي خو کاوي پروژې موږ ته تیر کال کې ډېری پروژې راغلي لوګر ته او سکلې پروژې د موږ یو څه کمی دي یو پروژه لرو موږ چې د پول عالم شروع تر نوبرجي پورې چې د میدان وردګو سرک ده په برکی باندې تیر شوی دی یو پروژه ده چې تقریبا 20 میلیونه بودیجه ورته ځانګړې شوې ده او په نږدې ورځو کې ان شاء الله د افتتاح کوو موږ تاسو به د افتتاح شاهدانو یو دا پروژه ده بل د حفظ مراقبت په بخش کې سعادي پروژې دي د درې پروژو وعده موږ سره شوې ده د وزارت نه خو هغه وزارت کې خپل ترتیب لري خپل مراحل لري وعده خو کړې ده چې موږ ته په د درې پروژو کې څومره پروژې درې به موږ ته راکول شي که به کمی شي پکې خو امید ده چې موږ ته د درې پروژې راکول شي د غوړو جملې شکه یو د سرخ د سرک ترمیم ده پلچکونه جوړېدا ده او ترمیم د فیناکاری د شولډرونه فدرالیان یو څنګه بل څنګه جوړول دي په ښه معیاري شکل باندې او همدارنګه بل پروژه یو نیم سل متره تقریبا یو نیم سل متره د خروار په لار کې د اتمر په ساحه کې یو سرک تخریب شوی ده نو هغه یو 2 کاله مخکې تقریبا سیلا وړای ده نو هغه استنادي دیوال په نظر کې نیول شوی دی یو نیم سل متره او همدارنګه دغه سرک په سر باندې اسفالت یو نیم سل متره دا پروژه ده او دریمه پروژه چې ده د استنادي دیوالو د عمومي سرک لکه په ګولیانو کې همدارنګه په عمومي سرک کې تیره کې او د تنګي وغجان په ساحه کې بعضو کې چې ضرورت وي نو دغه پروژې موږ که څه هم پروژې خو موږ 14 پروژې تر وخت وي خو موږ ته وزارت په دغه 14 پروژو کې 3 پروژو وعده راکړه ده امید ده چې دا به هم پر راتلونکي کال کې په 1415 کال کې ان شاء الله تطبیقيږي به ان شاء الله رئیس محترم کله چې عمومي سرک باندې تاسو پروژه تطبیق کړی یا هم تاسو ول چې موږ به استنادي دیوال جوړو یا مو هم په التمور ساحه کې الته اوس په لګولې دي دا ټرافیکي پیښو کې ویجاړي تاسو اصول کې آی لوګوي څخه تاوان غوښتل دي او کنه په اصول کې خدا شایسته کله چې تخریب کی یو څوک تخریب کی کوم موټروانان تخریب کی نو اصول کې دا شایسته چې خپل به هغه جوړوي هغه نو د اسلامي نظام خپل اصول او مقررات دي
د موږ په رڼا کې به دوی سره چلن کیږي. او ښه خبره هم د ما په نظر هم دا ده، د ما شخصي نظر سي دا هغه سي دوی بې فکري ونه کی او غفلت ونه کی. همدارنګه دغه د ګلدان د لوګر کې چې کوم ګلدان د دوی سره کومه بین کې ډېر تخریب شوی، ترافیک او پولیس ورونه شرطي ورونه موږ سره همکاري کوي او هغه نسی ترغو چې په جوړ کړی نه او موږ ورته مکتوب ورنکو نه خوشي کوي، نو هغه هم موږ سره همکاري کوي. دا اصول سته. د لوګر اوسیدونکو د پروسې کې څه ډاډ ورکوي او څه ترې غواړي؟ د لوګر محترمو جهاد فالو او غیرتي ولسونو ته د موږ ډاډ ده ان شاء الله په مجموع کې د موږ د لوګر اداره او همدارنګه هر ریاست یقینا په دې کوشش کې دي چې هر ملګری هر مسؤل په خپل بخش کې زړه ډیر څه غواړي چې ډیر خدمت دی ولستو کی او کوشش همدار روان ده او ان شاء الله خدمتونه سمې دي. زه مثال در کومه، اول د خپل ریاست رابطه باندې یعنی د جمهوریت 60 کال ووتل د موږ د نظام 15 کال تقریبا لا پر نه دي. زه به د خپل ریاست پر رابطه لوګر کې استعمال کوم د پیدامي ریاست ته په دې رابطه به د لوګر ولسونو ته قناعت بخش خبره وکم. څه کم 1.5 میلیارډ پروژې مکته په وزارت د پیدامي وزارت را کړې دي. سیدا په یو کال کې 1.5 میلیون افغانۍ 1.5 میلیارډ تقریبا 1.5 میلیارډ افغانۍ په ارزښت مکته پروژې راکول سمې دي په یو کال کې چې 14 کالو دی 1.5 میلیارډ پروژې ان په ټولو بخشو کې خصوصا په سرک په بخش د جمهوریت په 16 کلو کې په لوګر کې پروژې نه تطبیق شوی. البته کومه پروژې کې تطبیق شوی می په کم قیمت باندې او په ډیر ټیټ کیفیت باندې به تطبیق شوی وي چې د فساد نه ډکه پروژې به تطبیق کېدل چې د سرکونو د اسفالت شوی دي چې په 4-5 کلو کې موږ د اسفالت اثر په سرکونو وینو. د لوګر ولسونه موږ خپل به ډیر خوشاله سو چې الحمدلله مکته صرف د سرکونو بخش کې 1.5 میلیارډ بودیجه راکول شوی د لوګر ولسونو د فار او سرکونه برابر شوی دي. لکه مثال د بابو سرک د برکی 2 کیلومتر سرک د فانتون سرک د همدارنګه د نور پروژې یادونه ما وکړه کنه. نور هم مقدار ورکو د لوګر ټول اداره ان شاء الله خصوصا د خپل ځان له طرفه د خپل ریاست طرفه موږ کامل اطمینان ورکو چې موږ د دوی په چوپړ او په خدمت کې لګیایو. 60 کاله قرباني د اسلامي نظام د حاکمیت لپاره ورکوله، د ولسونو د هوسایي لپاره ورکوله. نو څنګه نو سراغلی دغه کې به ان شاء الله په تمام معنا حسیم کړی دی او کوبه او د دې موږ غوښتنه او ارزو چې ولسته په خدمت کول الله الحمد زمينه برابر سوي کوشش وکړو. او غوښتنه مو ده د لوګر د غیرتي ولسونو لکه څنګه چې 60 کاله د موږ حمایت کاو په سنگر کې اوس د موږ د نظام د استحکام لپاره هم دوی کوشش وکړي. د نظام د دوی خپل نظام ده د ولس زمانه او بچانو همدغه په نظام کې لګیا دي خدمت کې د خو د باندې نسوک نه راغلي کنه. نو غوښتنه مو ده چې د اسلامي نظام په استحکام کې موږ سره همکاري وکړي، خصوصا د خپل ریاست پر رابطه مې غوښتنه ده چې د سرکونو په حفظ او ساتنه کې باید موږ سره دوی همکاري وکړي. هغه همکاري ده چې د سرک حریم د کوشش کوي نه شغالي ځکه سرک په وخت کې کېدای شي دا سرک نور هم انکشاف پیدا کړي پراخ شي. لوي خانه به دوی هغه اقتصادي ضربه به دوی ته نه ده معنا چې دوی وس آبادی وکي بیا 2 کال بعد 15 کال بعد چې بیرته به تخریبینګي بیا خفم وي چې نظام موږ باندې کورونه لنګي لبل خوانه مالی ضربه ده. خبر ده چې سرک حریم لحاظ دی وکي مراعات کې کوم اصول سي دي. نورم په سرک په بخش کې چې کوم ځای کې سرک پیږي چې دغه کې سرک ورانه ده دغه خبره لوجن رامستکیږي دغه شی لوجن رامستکی ابا موږ سره شریکي چې موږ خپل وخت به اقدام وکړو تر څو د سرک تخریب نه سرک بچ شي. ډیر مننه رئیس محترم خوشاله اوسئ. تاسو نه مننه الله خوشاله. قدرمن اوریدونکو ستاسو لملتیا نه هم نړۍ مننه. تربیه مو عمل خبر